السلام علیکم ملګرو جان اسخاری محمد لرم چې روجوړ ټیک ټاک په دوستانو سره تبرس دغه ویډیو ښکاری چې دې باندې څه خبره کوي دا ته اهم خبرې دي څومره نه کېدې شي لازم سره دا ویډیو شیر کړئ تاسو به کتري دغه انسان مرته ښکاری چې د خپل شکل چې کم دی نو چینج کړی دی لیکن چې کم دی څوک یاره دا د پیریانو شکل دی څوک چې کم دی یاره د نور دغه شکل دی لکه موږ به دې چې کوم دی سوچ کو چې شکل دا چې کوم دی نو ډېر خوبصورتي ده او الله پاک چې کوم دی نو شکل ډېر چې کوم دی ښکلی نور ورکړی دی دوستان تاسو به اکثر کتلي چې دا انسان د شانته چې کوم دی خپله سرجري وکړله دا خپله پوزه کټ کړله ورسره چې کوم دی بیا دا غوږونه کټ کړلو غوږونو سره چې کوم دی د خپل غاښونه داسې تېره غشي ته جوړ کړلو بیا که وګورو نو د خپل د لاس ګوتې چې کوم دی دیم کټ کړي دي څوک یار چې کوم دی د پلانکي شي چې کوم دی درې ګوتې پیریان یادی څوک څه یادی لکه دا پوزه د وګورو خپل پیس چې کوم دی څومره ټول دا بدل کړی دی نو اکثر موږ وګورو چې یاره دغه شانتې خلک څومره لګیا دي دغه محنت کوي خپل شکل بدلي او که بیا موږ دې خو وګورو چې الله پاک چې کوم دی زموږ مسلمانانو لا بیا څومره ښکلی شکل راکړی دی او څومره چې کوم دی اکثر موږ دا شانتې ښه کارونه کوو ښه کار پسې ګرځو نو الله پاک چې کوم دی زموږ په مخ کې کوم دی نورم دا شانه خوبصورتي پیدا کوي بیا که موږ ګورو زموږ دا شانتې که زنانه څومره محنت کوي دا شانتې مسلمان چې کوم دی یاره یو پلانکي کریمان راوړو پلانکي په کریمان لګي خپل چې کوم دی شکل ښایسته کوي او دا خلک وګوره غرمزه به خلک نو دوی لګري خپل شکل نسه جوړوي که دوی ته موږ سوچو که بیا د دوی چې کوم دی دا شکل دوباره دا خپل بیا واپس خپل ځای ته راولي چینج کوي خو لکه بیا د شکل چې کوم دی واپس چینج کیږي نه ځکه دا چې کوم ځای ته ځي چېرته اکثر لاړ شي نو هلته د دنه هم ماشومان هم یارېږي که چېرته کې د شپې داسې ناوخته یو ځای ته ځي نو څوک وګورو نو دنه چې کوم ډېر خلک یارېږي په دې وجه چې کوم دی دا خپل شکل داسې کړی دی چې لکه دا یار شکل دی خلک ته یارېږي اکثر که موږ هم داسې وګورو ډېر خلک ته چې کوم دی دا شانته کې خیال ورته وکړي نو یارېږي تې ځکه چې د خپل غوږونه دارې کټ کړي دي ورسره چې کوم دی نو دغه دا سترګې چینج کړي دي د خپل مخ چې کوم دی دې ته څومره د کلر ورکړی دی بیا پوزه کټ کړې ده حیران بشي خلکو ته چې یاره دا وګوره خپل دا پیس چې کوم دی څومره مختلف خلکو دغه باندې چینج کړی دی په ده باندې څومره روپۍ لګولي دي څومره خرچه کړي دي سره پاره چې یاره زما د شکل بل څه په شانتې شي نو یاره چې کوم دی موږ وګورو چې شکر موږ په دې وباسات وباسو او بیا زموږ مسلمانانو چې الحمدلله خدای پاک چې کوم دی څومره ښکلی شکل ښکلی صورت دا راکړی دی او مسلمان باندې چې ارزه کړي هغوی خپل شکل باندې ډېر زیات محنت کوي یاره چې نور هم دینه خسته شو موږ نور مزدار شو دا خلک وګوري نو دا شان شکل ځنه جوړ کی چې د دوی نه بیا ماشومان هم یریږي دوی نه چې کوم د بیا غټ هم یریږي او دوی بیا د خپل شکل ته څومره محنت کوي بیا څومره منډې تړلې وخت څومره روپۍ پې لګولې دي او اکثر که موږ دا شان شکل باندې پیسې لګوو چې یاره موږ نور هم چې کوم دی سترګې ځنه ښایسته کړو وریځې ښایسته کړو پوزه مخو دې شیزو باندې خرچې کوو او دوی چې کوم دی دا غوږونه کټ کړي دي پتن دا څه شکل راوړي او دا چې کوم دی نو موږ به لګېدو چې په دې جان چې کوم دی دا څه بل مخلوق جوړ شوی دی او دا شان چې کوم دی غرمزه به محنت کوي لګیا دي او دا شان مختلف مختلف شکلونه جوړوي او څوک وایي دا چې کوم دی د پیریانو شکل دی څوک څه شکل یادی څوک څه شکل یادی په هر حال چې کوم دی یو څو خبرې ډېر زیاته اهم وي دې لپاره مې وکړه چې یاره موږ وګورو دا شان خلک لګیا دي محنت کوي په شکل باندې یار څوک څنګه څوک جوړوي څوک څنګه څه جوړوي او بیا چې کوم دی موږ شکر وباسو چې شکر الحمدلله زموږ مسلمانانو شکر خدای پاک چې کوم دی ډېر مزدار جوړ کړی ډېر ښه شروع کړی او دا خلک چې کوم دی لګیا دي دا خپل شکل چینج کوي سره پاره چې یاره موږ نه پلانکې مخلوق جوړ شي موږ پلانکې مخلوق جوړ شو ګوتې هم کټ کړي که بیا دا لکونه کرونونه ډېر لګیا سرجانې کوي او بیا چې کوم دی دا شکل واپس هغه شان نه راځي دوی که دا یو غوږ کټ کړو بیا لګیا دی سرجري کوي نو مسالې یا د بل څه به کېږي خو لکه بیا هم چې کوم دی که خپل اوریجنل لاچ پاک چې کوم شکل جوړ کړی دی او کوم غوږ یې جوړ کړی دی هغه بیا نه راځي ملګرو که ویډیو خوښ شوي لازمي شي شیر کړئ چې موږ وګورو چې دا شان خلک په دنیا کې شته مختلف غونتې غیر مذهبه چې دا غونتې کې څیزونه ځان نه جوړوي او بیا چې کوم دی هم خپل ماشومان هم تېرېږي دوی سره چې کوم دی بیا څوک ژوند نه تېروي دا خلک چې کوم دی په دغه ځنګلاتو کې دغه نور ځایونو کې دې کې بیا ژوند تېروي ځکه چې دوی بیا د کلو د ښارونو د دې کې اوسېدو خلک نه وي ځکه دوی ځان دا شکل جوړ کړه چې دوی نه خلک خپل بچي خپل ماشومان دا هم تېرېږي بیا